قدرمن لیدونکو د ورزشي خبرونو په لړ کې پیل کوو. په کابل کې د نجونو د باسکټبال او والیبال سلې په هکله د خوندزو ترمنس د والیبال او باسکټبال سلې چې لتیری وی اونې راځي په کابل کې پیل شوې وي نن پای ته ورسېدي. د غسلې د پوهنې وزارت لخوا پیل شوې چې هدف یې د باسکټبال او والیبال په برخه کې د نجونو لوبډل ته د غوره لوبغاړو ټاکل وو. د افغانستان د پوهنې وزارت وایي چې د تیرو کلونو په پرتله ورزش د خوندزو ترمنس زیات پرمختګ کړی دی. پیشتر کده بسیار خوب شده مسابقات ما د تیرو وختونو په پرتله ورزش په معرف کې ښه شوی، مثبت بدلون په کې راغلی. نجونې په شوق سره په لوبو کې ګډون کړی او خپلو لیسو ته یې ښې پایلې ترلاسه کړي. په ورته وخت کې نجونې وایي چې د غراسرې دوی لپاره زیاتې ګټورې دي او هیله مند دي چې چارواکي ورته زیاتې ورزشي زمینې هم برابرې کړي. او زه غواړم چې موږ مکتب ته هم داسې شرایط مشاهد چې انشاءالله چې په نورو مسابقاتو کې لومړی مقام ترلاسه کړو. له بلې خوا نن د افغانستان د سامبو کورش ملي لوبډله په نړیوالو سیالیو کې د ګډون په هدف تایلند ته روانه شوه. د افغانستان د سامبو کورش فدراسیون وایي چې په دغه سیالیو کې به 8 تنه افغان لوبغاړي برخه واخلي. سفر بیچ ګیمز یا مسابقات ساحلي است که در کشور تایلند د سمندر د غاړې لوبې دي چې په تایلند کې ترسره کیږي. له نړۍ شپږ زره لوبغاړي ورته دعوت شوي. له افغانستان څخه د سامبو کورش په برخه کې لوبغاړي ګډون کوي. مدت 2 ماه میشه قرنطینه سیم آمادگی را مدت 8 ماه میشه کم 2 میشتی کیگی چه موخ چمتوالای نیوالای او 8 میشتی کیگی پورا آماده یو. دا لوبه ده لمری زل پارا تر سره کیگی. هیله ده چه دکلاس افغانستان تا راستانه شو. با افغانستان با دست پر بار بگردیم. لبل خوانن پا کابل که ده والیبال سلی چه لطیر 2 اونه رهیسی پیل شو وی پایتا ورسیدی. ده غسری ده والیبال ده فدراسیون لخوا ده پوهنترون ترمنس پیل شو وی چه هدف ده پوهنترون پا کچه ده میری لوبدلی تاکل وو.